السلام علیکم. دادا بخیر علی. السلام علیکم بابا. وعلیکم سلام. بخیر علی بچے، بخیر علی. او لالا زما کا پڑھونی. او ہو ستا پڑھونی خو مانا بیا ہیر شو سوال ابو جوتی دا خو دا سکار ہے چھے بلا ورازا سہر نئے ماتے یاد کا نا زی بتاو ستا موبائل کی ریمائنڈر لگو بیا بتاو ستا یادی نو بس کدا کر دیو کو نو ستا پڑھونی برا شی خزا اس پدے خبر خو دا چیم پایو توتا پیا لے میولا پیشتی نا جلو با کینے بچے لکھا دارا تو بچی چی داو دا دی زر گلاب و جٹو نئی جگڑا پس خبر شو بابا آغا زر گلاب لا جٹو نئی اجامہ تو ہو بیوالا مزدوری نوار کولا جٹو نئی زما دوران دیو سپیڑا موالو تا خو سویلی نئی نا بابا بس دمر قدرے میں ورطویلیو چی دیر غلط کر دیو کو نستا سکار چدا خبر دی کولا چه زر گلاب ناستو اڈو پاغ اڑخ باورتلی نا بابا بابا زخو خبل کار پسی تلے ہو ما بل کار پسی تلے ہو خان دا خبر رشتی آگا سا خبر آگا نسانو بر خان دارا تا گو آخو ما تا کشر خان ہوئی گورا او تو مانا دا خبر پٹے او را روان دے او زبا تان خبر والے پٹھو ما زو پخپلا پر روما خام خبر شما خود دا را تو آیا چھے تیز کشر خان سا دا خبری والے کے خان دا کشر خان سر لما خپل گپ دے او تا سر خپل آو آو زمان دا پوزی پیزوانی او دا غم دا پوزی پیزوانی توت کچالو آیا توت کچالو نمی تیرہ ولشی اور نمی غردہ ولشی اے اچھٹو نئی رزا کچھٹو نئی خان خبری لب مخانا بدلے چھٹو نئی سرگو اپنوی لاور خبری کون ادارہ تو آیا جسنو بر خان لدی رسو پروگرام جوڑ کھڑے دے او ستڑی مشی لبا ورزما دا کاکا زوی دی دے ستڑی مشی لخو با ورزی کلی وستر گلی خان دی او کبل دی جاڑی نور میں ہوں سپت جار رڑا پوئی کا اے زرگلابا چه سمر دزمکی نه بحری دمر دننه خان ستا دا کاکا زوی ده زمونگم نیک ده دیم خیر گواری او زی هم خیر گوارم آو زخوی دیر خیر گوارم یاد دیراتا مرستانه پاسا وای سبا وای رکشا کی نا سبق تا پام کوا پا آخری که من ربی آورو پاس سنو بار پاسا تا چی وای کساخوانی دا پیمس بازار آب پشاور سکی کساخوانی دا پیاور ها یو مشهور بازار دی ویری گوڈ را پاسا پرستانه سیٹی کم نہ ہوں گے شرم و کمڑا کاکا جی تو دے گورا دیکھ پر شکل تے دیو گورا سیٹی کم نہ ہوں گے شاباش وہ دری دل ماتا پتھرا چی ولی جان سمرا پا تکلیف کے سبق ہوا ہے خیال دے کنا مڑے تا تو خود اگی طبیعت معلوم دے کنا خو
زما طبیعت هغې ته نه دی معلوم. ستاسو د دواړو طبیعت یو بل ته معلوم دی. شابه چې په خپلې مور بدو نه وې ما ورسره خامخا یادوه. ښه نو اوس مور مې ده، مشره ښځه ده، زه ورته څه وویم؟ خو زه تا ته دا هېڅکله نه ویم چې ته مور پرېږده او ما واخله. خو صرف دومره درته ویل غواړم چې د مور خپل ځای دی او د ښځې خپل. ټیک ده. ټیک ده څه مطلب شو؟ که ما ته زما ځای راکې نو په ناجایزه خبره ورته جواب ورکوه. ته ما وینې چې زه خپل وس کوم، خو زه خو په یو توکې حیران یم. ستا د حیرانتیا علاج ما سره نشته. که زما په سر جواب نه شي ورکولې نو بیا ما پرېږده، زه خپل تپوس په خپله کوم. ستا د تپوس خلک ډیر دي مړې. زما ډیر خلک دي. یو کونډه مور مې ده چې د مرګ په غاړه ولاړه ده، او یو مې کشره خور. پلار مې نشته، شور مې نشته. یو ماما مې دی، هغه هم د ملکونو پناه دی. که زما څوک وي نو ستا مور په ما سره داسې سلوک کړی. ما ته ویل چټو زه به ستا تپوس ضرور کوم. خبره دې منم، خو ګورې په دې خلکو به اعتبار نه کې. نور زه څه کولی شم؟ د یو نایي سړي څوک اول؟ داسې خبرې مه کوه چټو کاکا، هغه وختونه پخوا تللي دي. ښه بس دغه مې اوس ټیک ده. ښه به وي که دا خبره په کلي کې جوړه شي، خو که ضرورت پیښ شو نو د تاڼۍ تحصیل نه خلاص اوسه. خان زیاتی را سره شوې دی او ښه په ښکاره را سره شوې دی. هلکه د چټو خبرې تا واورېدې؟ درته وایم خان، ما ورته صرف دومره قدرې ویلي چې ماتې پیسې را سره نشته. بیا خبره د سر ګلاب هم بدنله خو جواب یې کو. زما په مخ سپېړه هلکه د کلي مشران ناست دي، په خبره لږ خوند وهه. هلکه زرګلابه غلی کښېنه، زه یم که نه. هلکو که تاسو څه فیصله وکړه مونږ له منظوره ده. هلکه زرګلابه بس خپله مزدوري ورله ورکړه. مزدوري خو به ورکوي ورکوي، خو ګوزار یې پرې کړی دی، د هغې به ته معافي هم غواړي. نو بیا څم دا تپوس کوم چې زما او د ده په معامله کې د ولي جان استاد د زوی څه کار و چې هغه د ده په سر ما سره خوله ووهله؟ ملک صاحب مونږ خو دا خبره نه کوله، خو زرګلاب حالاتو مجبوره کړو چې دا خبره وکړي. د ولي جان استاد زوی ما نه و راغوښتی، هغه خپل کال ته راغلی و. هلکه بس پرېږده، دا خبره دلته ختمه کړه چې څنګه سیفور خان وایي هماغسې وکړه. چې څنګه تاسو وایې بس خان. نن دا یو نایي پښتو وکړه ما ته منظوره ده.
هلو سوك تسوكي زوج ما امي بيجندي بختوري بختوري ما نسو جلو شو ولي تخو لكا چه غصائي دير فريكي گما خال ده فريكي دو کوشش ہوتاو کو چه زما پا نمبر دي فونو کو For your kind information زدم رو اسکار نیم نستا سخیال دی چه گنستا ده غم مال خوب نرازی پتا نشتا چه زما مور پلار تخپل کلی پا چه نکو که سلی دلی دی ما تا دو آیا چه تا فون ده سغرز ده پارا کردی زما ده بیزتی ده پارا لیسن ستان خیخی چه نکی دل تا کرزی خوزواتا گیام ناچو نانی هاو مور می داوی چیم را روانی توار لمن پلوطن تا در روانیو نمانگ سا حزمتو کن تاسو تا اطلاع دا دا اطلاع سرد دوم را لوی بیزتی منگ تا پا دیر سا منظور دا لگ پا خیال لختی نٹو بوئے خان السلام علیکم ملک سے علیکم سلام خیر دی بخیر در گلاب لا سنگے خیر بنے غورو الکا سنگ گوا چٹو اشنا چٹو نا باپ تخبر نن سبا ورسر لکد سوری تگر دی کپا کی گمو بچی کب در سر لگئی پرونم دے دو او دا اگر روغ جوڑا کڑی دا تا خوڑی خکا رو سو تا خوڑی ری بوسو کیو بو بوتلے تلا لکی د کلی نس نہ گرے سرے باہر نشی ہوتے خطا جوڑے ندی اوری دلی چو د کلی اوزا خود نرخ موزا اچھا تو مامی لگی تو دا حد نہ ہوئی دلی اوزا بس آگا خبر اوز خط مطبع تم لگ سلی سلی تا گورا چا تو نہیں دے او دا زرگولاد سامخی نہیں دے دا شید ہے تاکی چتے ایک دم جذباتی شید ملک صاحب وقتونا بدل شوی دی رنگ و نسل و سر تہبیت میار نہ لے پا سلام علیکم وعلیکم السلام چه خخکاری که نا بس اون تقل حرس حرس دی
او هو داسې نه ګوره داسې زما ګوډې صبر خسته ښکاري وخت شو بابا سلام علیکم. سلام علیکم بابا. وعلیکم سلام. زما دا بچی خونه ډېر خوشحاله نه دي او که نه بابا دا وګورې ما لالا څومره ښکلی پړونې راوړی دی وا دا خو بچې واقعي چې ډېر ښایسته دی خبرې بابا دا ځل چې زما ټولې ملګري راغونډې شي که نه او موږ ګودر ته ځو نو زه به عمده ښکه پړونی په سر وم اوس ګودرونه چېرته دي بچې ګودرونه خو څوک پېژنیم نه بابا ستاسو خبره صحیح ده خو تاسو اورېدلی نه دي وایي چې خلک بدل شول که بدل شول وختونه جنکۍ نه راځي ګودر ته خلک هم بدل شو او وختونه هم بچې بابا خو ګودر زموږ د ثقافت برخه ده زه وایم دا شکر دی چې زموږ کلي کې تر اوسه پورې ګودر شته او جنکۍ ورته هم ځي او دا ثقافت به ستاسو دا خور تل له ژوندی ساتي شاباش زور به دې ګورم که خیر یې پاس شي که نه نو د ښار په لوی کالج کې به دې داخلوم انشاءالله انشاءالله کتابونو کې څه ګوري ها خوشحالي په دې تورو ټکو کې په دې تورو ټکو کې خو هېڅ نه وي مازغه به دې خراب شي خوشحالي خو د یو بل سره په مینه محبت کې راځي وي دوبر شمال